په نورستان کې قاتی سلګونه کورنۍ له جدي ګواښونو سره مخامخ کړي دي. د دغه ولایت خلک وایي چې دوی همدا اوس د درملو او خوراکي توکو له کمی سره مخامخ دي. دوی زیاتوي چې ویجاړې لارې د دې لامل ګرځېدلي چې دوی خپل ناروغان پر وخت تر روغتونه ونه رسوي. جګړه بله هغه ستونزه ده چې د دغه ولایت خلک ترې ځورېږي. په مشرانو جرګه کې د نورستان استازي وایي دا ستونزې څو وارې په کابل کې له اړوندو وزارتونو سره شریکې کړي دي، خو تر اوسه یې د حل لپاره هیڅ اقدام ندای شوی. نورحال د اسلام حجاب پر رپورټ کې. د نورستان د برګ مټال او منډول ولسوالیو خلک له اوو تر اوو ویشتو ساعتونو پلی مزل کوي سو خوراکي توکي او دارو درمل ومومي، خو د واورې اورښت هر څه ناممکن کړي دي. په برګ مټال کې د اوړو د یوې 500 کیلویي بورۍ بیه 2000 افغانیو ته رسېدلې. حال دا چې یوه میاشت وړاندې دا بیه 15000 افغانۍ وه. د روان کال جګړې هم د دې لامل شوې سو ډیری ځوانان بیکاره سي. دا په داسې حال کې ده چې له طبیعي پیښو سره د مبارزې اداره وایي د ژمي لپاره د چمتووالي په لړ کې افغان حکومت او نړیوالو سازمانونو وار لمخه شپږ دېرش زره ټنه خوراکي توکي د افغانستان په بیلابیلو سیمو کې ځای پر ځای کړي دي. دا توکي به د زیاتو واورو تر اورښت، واورو ښویېدنو او لارو تر بندېدو وروسته په ځپل شویو سیمو کې پر خلکو وویشل سي. خو په مشرانو جرګې کې د نورستان استازي وایي د ستونزو د له منځه وړلو لپاره هیڅ ډول تدابیر نه دي نیول سوي. په مشرانو جرګه کې د نورستان استازی ډاکټر حضرت شاه نورستانی وایي که دولت د نورستان د خلکو ستونزو ته پاملرنه ونه کړي، نو په ژمي کې به د نورستان خلک له ناورین سره مخامخ سي. رای کام دیش برگ مچال مسدود است، رای مرکز ولایت نورستان که پارون است مسدود است و چندین مرتبه در مجموع تمام وکیلا و سناتورا کتی مسئولین زیرت که وزارت داخله و وزارت دفاع باشه تماس گرفتیم. متاسفانه تا به حال هیچ گونه اقدام در رابطه با باز کردن مرکز ولایت نورستان و کام دیش برگ مچال از طرفشان صورت نگرفته. په نورستان کې بله ستره ستونزه پر روغتیایي خدمتونو د خلکو نه لاسرسی دی. د ژمي په راتلو سره روغتیایي مرکزونه تر ډیره تړلي او که کوم مرکز پرانیستی وي په کافي درمل پکې نشته. خلک وایي په دې برخه کې له ډیرو ستونزو سره مخامخ دي. دوی د کورنیو چارو او ملي دفاع له وزارتونو هم شکایت کوي چې د لارو د خلاصون لپاره یې هیڅ ډول اقدام نه دی کړی. بل خوا د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې اداره وایي له څلورو میاشتو راپه دې خوا یې د یو شمېر ولایتونو لپاره له ځینو وزارتونو سره په ګډه چمتووالی نیولی. در عین زمان امروز که ما با شما صحبت میکنیم یک تیم بسیار بزرگ تحت ریاست جناب محترم وزیر سیب اطلاعات و فرهنگ به ولایت نورستان سفر کردند که در ترکیبی از او نماینده داریم ورزه با حوادث هم است و در اونجا مسئولیت نماینده ما این هست که شناسایی بکنه که آیا چه مقدار مشکلاتی در سطح ولایت نورستان وجود دارد، چه نیازمندی ها دارند و چه امکاناتی در اونجا وجود دارد که در حل مشکلشون ما اقدام بکنیم. د دې ادارې چارواکي وایي د خوراکي توکو تر څنګ یې 2 میلیونه افغانۍ هم ځانګړې کړي چې په ژمي کې به یې په طبیعي پیښو پر ځپل شویو خلکو په نورستان کې وویشي. دوی وایي ممکن له دولت څخه د نورو پیسو غوښتنه هم وکړي. په هلمند ولایت کې د ملي اردو زر سرتیری له فارغېدو وروسته په دندو وګمارل شول. دا سرتیری د پنجشنبې په ورځ په هلمند کې د 215 میوند قلو اردو له روزنیز مرکز څخه فارغ شوي دي. نعمت الله زهیر په دې اړه نور حال راکوي. په هلمند کې د 215 میوند قلو اردو قماندان تورن جنرال سید ملک وایي چې یادو سرتیرو ته 2.5 میاشتې پوځي او په نورو برخو کې روزنه ورکړل شوې چې له دې ډلې څخه 1500 تنه سرتیری دي او پاتې نور په بېلابېلو اړوندو برخو کې مسلکي کسان دي چې نوره روزنه هم ورکول کېږي. هغه وایي چې له یادو سرتیرو څخه 300 تنه د دې قلو اردو په څلورمه لیوا کې په دنده ګمارل کېږي او نور سرتیری د هېواد نورو قلو اردوګانو ته لېږدول کېږي. تر کومه ځایه چې ماته معلومات دی مونږ د مونږ قل اردو ته هم د مختلفو تعلیمي مرکزو څخه پرسونل راځي. د مونږ د ښوونې او روزنې د تعلیمي د مرکز څخه چې فارغ شوي دي هغه د نورو پرسونلو په نسبت سره هغه وایي چې د نوموړی قول اردو روزنیز مرکز د ملي اردو په کچه لومړی نوم لري او د ملي اردو ډیری سرتیری په همدې مرکز کې روزل کېږي. په همدې حال کې د قول اردو نور مسؤولین هم وایي چې په دې روزنه کې روزل شویو سرتیرو دا وړتیا ترلاسه کړې چې په هر ډول حالاتو کې خپله دنده په ښه ډول پر مخ بوځي.
زمون حلورونا چنان دی فراغت سنتونا تلاسا کوی چه دوی تا پا هر گرد گرد که وزیفا اوز پرانشی دوی به انشاءالله خفل وزیفا پا دروش دول سر اجرا کوی دوی دیدی توان لری چه خفل لاس لرون کی سلا پا هر نوجوی شرایطو که استعمال کرنشی ما شما بایسا اصحارا ما را مجموعی سای مسئولیتا با دوش بگیدیم خود ما توانمندی از این را پیدا کردیم که ما سای مسئولیتا جواب بدیم د دوی په وینا چې د روزل شویو سرتیرو د فراغت دا اوومه دوره ده چې وړاندې تر دې هم د ملي اردو زرګونه سرتیري روزلي او دندو ته یې لیږلي دي. په ننګرهار کې د ختیز ادبي بهیر په نوښت د استاد شاعر او لیکوال یار محمد کوچین منځغونډه وشوه. په غونډه کې د ختیځې سیمې سربیره د هیواد د ځینو نورو سیمو لیکوالو او فرهنګیانو هم برخه اخیستې وه. مسؤولین وایي له دغې منځغونډې څخه یې موخه د استاد یار محمد کوچی د ادبي هڅو ستاینه او پښتو ادب ته د هغه د خدمت یادول دي. دوی وایي دغه ډول غونډې کولی شي چې د ټوپک پر ځای په ټولنه کې د قلم کارونه عام کړي. رحمت الله زیارمل په اړه نور حال را کوي. دغه سلګونه شاعران، لیکوالان او ژورنالیستان چې د افغانستان د بیلابیلو سیمو استوګن دي، د جمعې په سهار سره د ختیځ ادبي بهیر په نوښت د استاد یار محمد کوچی د کړو خدمتونو د ستاینې په موخه راټول شوي. لیکوال، شاعر او استاد یار محمد کوچی که څه هم ناروغ او خو د ده په ویاړ د جوړې شوې غونډې یوې څنډې ته ناست وه او پر عمر خوړلې ټنډه یې د خوشحالۍ څپو موجونه وهله. او د غونډې ګډونوالو د استاد کوچی د کړو خدمتونو په اړه لیکلې مقالې او شعرونه لوستل. په دغو لیکنو کې کوچی د پښتو ادب په آسمان کې یو پیاوړی شخصیت بلل شوی و او پکې ویل شوی و چې استاد کوچی د ګڼو شعرونو او ادبي لیکنو تر څنګ 25 کاله افغان بچو ته پښتو مضمون تدریس کړی چې له دې لارې د پښتو د پیاوړتیا لپاره خپل تور ویښته سپین کړي. د غونډې یو شمېر ګډونوال وایي په ژوندونې د دغه ډول شخصیتونو ستاینه په ټولنه کې نور خلک خو کارونو او د ولس خدمت ته هڅوي. که د هر څومره ستایم کمه به وي، که د توصیف کړمه تکرار کوچی او اخلاص دی هر وخت په اخلاص یادوي، اخلاص دی هر وخت په اخلاص یادوي د زړګي سر د وطن یار کوچی. نور ځوانان او نور وګړي هم په دې هڅه کې شي چې د تورته کارونه په خپلو مسلکي برخو کې سر ته ورسوي څو ټولنه ورنه خوښه شي. د غونډې په وروستوي کې استاد یار محمد کوچی له ختیځ ادبي بهیر او افغان فرهنګیانو څخه مننه وکړه چې د ده په ویاړ منځغونډه یې جوړه کړې وه او له ځوانانو یې وغوښتل چې سره یو موټی شي او د قلم له لارې د دې هیواد د جوړولو لپاره ملا وتړي. لستوڼې وباسئ ګډېږئ، داسې ساعت په خوارو کله کله وینه. زه مانه هر څه هېر شول، زه د تاسو دا احساس، دا پښتونولي، دا رښتینولي، دا زما د استاذۍ د سپینې ږیرې درناوی تل لپاره یاد دوی چې استاد یار محمد کوچی په 1415 لمریز کال د ننګرهار په سرود ولسوالۍ کې دې نړۍ ته سترګې غړولي او په 1453 کال د کابل پوهنتون د ادبیاتو د پونځي تر فراغت وروسته یې د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د استاذۍ مقدسه دنده ترسره کړې چې د ښه خدمت له امله د نورو ډېرو ستاینلیکونو تر څنګ د ولسمشر حامد کرزي لخوا هم پرې وستاینلیک او د میر مسجدي خان پر مډال ویاړل شوی دی. د کندهار د عامې روغتیا چارواکي وایي په دې ولایت کې په زیاته کچه تر وخت تیر او بې کیفیته خوراکي توکي پلورل کیږي. د دې ولایت د عامې روغتیا رئیس وایي چې د تاریخ تیره او بې کیفیته خوراکي توکو د راټولولو په موخه یې درې ورځني کمپاین پیل کړي چې د کمپاین په ترڅ کې نوي ټونه خوراکي او غیر الکولي مشروبات راټول کړي دي. د مصر ولسمشر محمد مرسی په دغه هیواد کې د روان سیاسي کړکېچ د ختمولو لپاره په ملي کچه د خبرو اترو د ترسره کولو لپاره غږ کړی دی. دغه اقدام د ولسمشر د پلویانو او مخالفینو ترمنځ د خونړۍ نښتو وروسته اخیستل کیږي. د مصر ولسمشر محمد مرسی د نومبر د میاشتې پر 22 نېټه یو شمېر قوانین تصویب کړل چې د هغې په ترڅ کې یې خپل ځان ته ډېر واک ورکړی دی. مرسی پر دې خبره ټینګار کوي چې له دې عمله یې خپل واک غځولی دی چې وکولی شي سیاسي اصلاحات پلي کړي. د حماس مشر غزې تلانګې ته سفر کوي. د حماس اسلامي غورځنګ مشر خالد مشعل نن غزې تلانګې ته
تاریخی سفر کوي. د حماس ویان سمع ابو زهری د پنجشنبه په ورځ په غزه کې ویل چې د مشل لیدکاته د وسلوال مقاومت نتیجه ده حماس او اسرائیل د نوامبر په میاشت کې تر یو اته ورځنی جنگ وروسته پر اوربند موافقه وکړه. دا له غزې څخه د دغه فلسطیني سیاستمدار لومړنۍ لیدکاته ده. مشعل په 1956 کال کې په راملا کې زیږیدلی دی. هغه ته د اسرائیلو د سرسخت مخالف په سترګه کتل کیږي. لدی سر از مقدید محال خبرونه هم په همدی زی پای تا ورسیدل. تر بیا ما علامل شپه ما بخیر.